ملګرو سلامونه. قدرمنو د نن ویډیو کې با 2022 په دنیا باندې څنګه تیر شو، 2022 پاکستان کې څنګه تیر شو، نو په دې ټول کال کې په دنیا کې او پاکستان کې مپیخې شوې اهم واقعیات چې باغې باندې به نظر اچو، دا به د هغه سټوډنټس لپاره او د هغه ځوانانو لپاره هیلپ ولي. دا ویډیو چې کوم ټیسټونه ورکول غواړي، ویډیو په مبایي سکی با پاکستان کې هغه پیخې اهم واقعیات، او د ویډیو دوه مې سکی په دنیا کې چې کومې غټ غټ خبرونه، او د ویډیو په درې مې سکی چې په کوم مشهور خلک وفات شوي دي په دې کال کې، نو په هغې باندې به خبره کوو. نو شروع به داسې وکړو چې په 9 جنوري 2022 باندې په مري کې هغه برفاني طوفان راغلی و چې د هغې طوفان د وجې نه او د انتظامي کوتاهۍ د وجې نه 2 کسان مړه شوي وو. 25 جنوري باندې عایشه ملک د پاکستان په تاریخ کې لومړۍ خاتون سپریم کورټ جج جوړه شوه، لکه مطلب دا دی چې دا لومړۍ ښځه وه چې سپریم کورټ ته ایز اے جج ورسېده. په 3 فروري باندې د سپریم کورټ نوی چیف جسټس عمر عطا بنیال چې دی هغه خپل حلف اوچت کړ. په 20 فروري باندې عمران خان په حکومت کې دا قانون منظور کړی شو چې څوک په فوج باندې او یا په عدلیه باندې په اعلی عدلیه باندې تنقیدو کې، نو د هغې سزا چې دی نه 15 کاله کېد دی. په 21 فروري باندې لګي، یعنی یو ورځ پس، صدر عارف الوی یو آرډینټس جاری کړ چې د هغه نوم پیکا آرډینټس نوم و، او دا آرډینټس چې دی دا صحافي او صحافیانو سره ریلیټډ و چې په هغې باندې څه پابندۍ لګولې چې تاسو به داسې خبره کوئ یا داسې به نه کوئ. نو صحافیانو له طرف نه دې ته کاله قانون نوم ورکړی شو، سپریم کورټ کې بې چې کوم دی نو کیس دایر کړی شو، او سپریم کورټ دا په 9 اپریل باندې دا پیکا آرډینټس ختم کړو. خپو 8 اپریل باندې سپریم کورټ هغه فیصله ورکړه چې تاریخي فیصله وا چې د عمران خان دا صدر عارف الوی ته چې ویلو چې اسمبلی ماته کوي، اسمبلی تحلیل کا، نو دغه خبره چې کومه وانه دای نل اینڈ وایټ ډیکلیئر کړه چې دا غلطه ده، او بیا یې اسمبلی بحال کړه او اسمبلی ته دا اختیار ورکړه چې تاسو چې کوم دی نه په 10 اپریل باندې د عدم اعتماد د خبره مخکې باندې بوزي. نو په 10 اپریل باندې عمران خان د وزیر اعظم د اودینا د عدم اعتماد په لار باندې لري کړی شو. د پاکستان په تاریخ کې به وزیر اعظم د عدم اعتماد باندې لري کړی شوی دی، او په 12 اپریل باندې شابه شریف د پی ڈی ایم د طرف نه نوی وزیر اعظم شو. په 17 اپریل باندې حمزه شاباز په پنجاب کې نوی وزیر اعلی منتخب شو. نو دغه پنجاب نوی وزیر اعلی منتخب شو، خو په دغه رزمان دي چې اسمبلی نه یو میدان جنگ جوړ شو، او تر دې پورې پکې جنگ وشو چې ڈیپٹی سپیکر باندې کاپ لیگ او پی ٹی آئی د کسانو له طرف نه حمله وشوه، او هغه ڈیپٹی سپیکر چې کوم نو هغه پکې زخمی شو. په 1 مئی باندې بیا د دینه پس بیا چې حمزه شاباز خو وزیر اعلی منتخب شو، خو پی ٹی آئی گورنر چې کوم هغه ویز اوس د دینه حلف نه اخلم، چې حلف نه اخلم نو بیا یو مسله جوړه شو. اندغې نه پس لاهور هائی کورټ ته خبره لړه، لاهور هائی کورټ بیا چې کوم دینه قومي اسمبلی سپیکر راجا پرویز اشرف ته وی چې حمزه شاباز نه وزیر اعلی حلف واخله، نه غدي بیا حلف واغسته. په 1 مئی باندې حمزه شاباز وزیر اعلی شو. په 27 جولای باندې سپریم کورټ چې کوم دی نه نو حمزه شاباز د حلف غستل چې کوم دی نو غیر قانوني ډیکلیئر کړل، او د دې نه پس پرویز الهی بیا یو غیر تا وزیر اعلی شو. په 18 مئی باندې ډالر 200 هینسا کراس کړه، او اون په دې کال کې کوم دی نه ډالر د پاکستان په تاریخ کې بډون بیزر باندې دومره هاي لگا 239-240 تاون ورسېده. په جولای اگست کې په ملکی طوفاني بارشونو د وجې نه په سند او بلوچستان کې په پښتونخوا کې ډیر سیلابونه راغلل، خو سند او بلوچستان بیا ډیر زیات هټ کړل. په سونو باندې خلک مړه شو، درې وې سمبل چې کوم دی نه ډوب شو په سیلاب کې په اوبو کې. نو اصل موږ هغه مې چې درځي به هغه په ای سی یو باندې د سیلاب د وجې نه نورم خراب شو. په 3 اگست باندې په امدادي کاروایي کې مشغوله یو فوجي هلی کاپټر کریش شو چې باغی کې لیفټننت جنرال سرفراز علي سره نور شپږ افسران او ځوانان شهیدان شو. په 22 اکتوبر باندې په توشخانه کیس کې الیکشن کمیشن اف پاکستان عمران خان نا اهله کو، او د ماهرین مطابق د ببل الیکشن کې حساب استې شي، خو دا اوس کوم داغه قومي اسمبلی سیټونو دا ختم شو دوله شو. دې سره په 28 اکتوبر باندې په تاریخ کې کوم بیزر باندې د پاکستان د آی ایس آی چیف د آی ایس پی آر ډی جی سره یو ځای چې کوم دغه مخامخ راغی او میډیا ته پریس کانفرنس وکړ. پریس کانفرنس کې چې کوم دغه چې کومه غټ خبره ونه غوښته، صرف دا و چې دا د فوج هغه د طرف نه صفایانې به شوړي چې د عمران خان د طرف نه کومي الزامات په فوج باندې او په باجو باندې الوی چیف باندې لګیدلی وو، دغه غ صفایي به شوړه. او د یو صورت مخ کې صحافي ارشد شریف چې په کینیا کې مرشبه نو هغه د بارا کې صفایي به شوړه چې په فوج باندې کې انوال نه لري. نو د پوهه خلکو د پوهانو د طرف نه چې کوم دی نه دا یو غټ یو بریک ترو دا چې د پاکستان آی ایس آی چیف رشي او فوج سپایان به شکای، مطلب د خبرداري چې فوج د 1971 نه پاسو د ملک د دوه ټوټو کې دوه نه پاسو په کوم بیزل باندې داسې وشو چې به فوټ تلاړ.
او سپایانی بهش کړي په 25 نومبر باندې چې درویوی دو میاشتو پورې د پاکستان په هر میډیا چینل باندې په سوشل میډیا باندې په هر فورم باندې سره د ارمی چیف ته اپوینټمنټ هغه خبرې کړي دي نه خیر چې کوم درغه پای ته ورسېدی او په 25 نومبر باندې اسی منیر نوې ارمی چیف او سایر شمشاد نوې چیئرمین جوائنټ چیف اف سٹاف کمیټي جوړ شو په 4 دسمبر باندې پاکستان یو رپورٹ راغی چې باغی پاکستان د ټولې دنیا کې د ټولنې زیات هپاتایټس سی مریضانو په پاکستان کې دي او هر لسم سړی په پاکستان کې هپاتایټس سی مریض دی په 9 دسمبر باندې برتانوی اخبار ډیلی میل د شاباش شریف نامه فیو غوښته چې موږ کوم ستوري پبلش کړی و چې باغی د شاباش شریف باندې د کرپشن نظاماتو دا غلط په 10 دسمبر باندې د ریکورډیک موعده سپریم کورټ د قانون مطابق ډیکلیئر کړه پاکستان د 10 ارب ډالر د جرمانی نه بچ شو او د ریکورډیک موعده چې کومنه بیا یو بری ته نافذ العمل شو نو د دې نه پسو سو هغه بین له کومي خبرونه چې هغه په دې کال کې راغلي مخې ته نه ایپل د دنیا رومبای کمپنی دا جغی اساسي چې کومنه 3 ټریلیون ډالر یعنی 3000 ارب ډالر نه واړی دی دا غیر شیر قیمتونه په خوراک عالمی قیمتونه په کوم بیزر باندې کوم دی نه لس کاله بلندترین سطح ته ورسیدل او 28% اضافه پکې وشو مطلب دا چې لس کاله پس دومره خوراک د سیزونه په ورلد لیول باندې ګران شو په 25 فروری باندې روس په یوکرین باندې حمله وکړه او تر کال تر اخره پورې هم هغه جنگ جاری دی او اوس هم چې کوم کال ختمېدو کې دی نو کال به شروع کېدو کې دی نو د جنگ د ختمېدو سو امید نه ښکاري او دی د وژنا د مغرب او د روس په منځ کې یو جنگ جوړ شو نو مغرب تر طرف نه د امریکای او د یورپ تر طرف نه په روس باندې پابندای ولګیږي او په پابندو کې غړ پابندي دا و چې د روس نه ګیس او تیل نغلو نو د اغي روس او کې روس ته چې کوم دی یادونه نقصان وشو یا ونه شو اغي د اقتصادي کې خامه خشوي خو د اغي زیات نقصان چې کوم دی یورپ ته پدې کې وشو چې یورپ خو با ګیس د روس نه غوستو او چې کله ګیس نه خیناله د ګیس بحران راغی د ګیس ته انرژي بحران د وژنا انرژي هم ډیره زیاته ګران شو او نور خوراک مو نو په یورپ کې هم د مهنګای یو ډیر شدید لهر راغی په 13 اپریل باندې سریلانکا د خپل دیوالیا کېدو اعلان وکړ او سریلانکا باندې دا کال ډیر زیات سخت تیر شو څنګه چې پاکستان کې د مهنګای سیلاب دینال تر دین هم زیات کېول تر خوراک پورې خلک حیران دي کنه لکه څنګه چې موږ مخکې یو ویډیو کې ویلو چې دیوالیا شي کله یو ملک نو بیا یو وخت داسې راشي چې ډیر خوراک لپاره ډوډۍ هم نه نه هغه سچویشن د سریلانکا ورسېدو په 21 جون باندې د روس چې کوم دی نو چین ته راټولو نه غټ سپلایر جوړ شو آیلو نو اوس دې ځای کې ګوري دې کار کې کوم دی یو غټ خبر دا و چې چین او انډیا ډیر په غټ مقدار باندې د روس نه تیل وابستل نو هغه روس نه چې هغه کوم ګیس او تیل نه غوسته یورپ نو روس په دې وجه باندې هغه تاوان چې کومه کم شو نو روس ته تاوان کم شو یورپ چې کوم دی الټا چې کوم دی په خساره کې راغی نو 13 اگست باندې جنرال باجوا په لندن کې د رائل ملټری اکیډمي چې دا نه باغې مهمان خصوصي وو په هغه پروګرام کې در پاکستان لپاره یو فخر خبره وا په 22 اکتوبر باندې پاکستان لپاره په هغه وخت یو خبر راغی چې پاکستان د اف اے ٹی ایف د لیست نه بار ووته په 24 اکتوبر باندې د چین صدر شي جن پینګ چې د دریم ځل باندې د پینځو کالو لپاره صدر منتخب شو او د پوهانو مطابق داسې مدخکاری چې دی به نه ماو نه پس موزې تنګ چې کوم د چاینا فاوندر ته حیات صدر جوړ شي د دې ملک په 25 اکتوبر باندې په برتانیا کې بلومبي زمان دی د برتانیې په تاریخ کې یو ایشینو یا یو انډین چې کوم دی د برتانیې وزیر اعظم جوړ شو چې نوم یې ریشی سوناک دی په 21 نومبر باندې د په مصر کې د ماحولیاتي انصاف او یو ماحولیاتي کانفرنس جاری وو باقي باندې په هغه کانفرنس کې چې د دنیا ډیر غټ غټ خلک ورته راغلو د پاکستان د مطالبه منزور کړې شو چې د هغه ملکونو لپاره کوم چې ماحولیاتو آفات قدرتي آفات او د وینا متاثر دي د غیر لپاره دي مالدار ملکونه یو فند جوړ کی او د هغه د هغه فند په ذریعہ باندې د دغه متاثر ملکونو امداد وکړي شي چې د پاکستان د مطالبه منزور کړې شو نو د پاکستان حکومت دا وی چې د دې لپاره یو ډیر غټ یو تاریخي خبره ده چې موږ زمونږ خبره په ورلد لیول باندې منځوک کړې شو په 9 دسمبر باندې د چاینا او سعودي عرب په مس کې 30 ارب ډالر موعده وشوې نو دا هم په انټرنیشنل لیول باندې یو غټ خبره څه کړي چې هغه سعودي چې دروسه پورې د امریکای ملګری حسابيږي اوس چاینا سره چې 30 ارب ډالر موعده کوي نو سعودي دا امریکای ته شو کوي چې موږ د پاره سره تاسو نه یي بلکې د روس او چین هغه آپشن سیکم دي زمونږ د پاره کولاو دي او بل دا هم خبره ده چې چاینا هم دنیا ته د خې چې موږ سره سعودي مشته چې یو اهم ملک دی په 19 دسمبر باندې په قطر کې د فیفا ورلد کپ فائنل چې وو د فوټبال ورلد کپ فائنل وو چې هغه ارجنټاین په دریمه بیره باندې وګټو او میسی د خپل کریر اختتام چې کوم دی یو فاتحانه او یو شاندار تر سره دا د
د کیریر ختم شو د دې ورلد کپ یو اهم خبره دا و چې دا په 20 ملي یو مسلمان ملک کې ورلد کپ کېدو یو عرب ملک کې د میډل ایست ملک کې ورلد کپ کېدو بل په دې دا و چې په 20 ملي یو افریقی ملک یو عرب ملک یا یو مسلمان ملک مراکش کې اندر سیمی فائنل پورې ورسېدو او په 20 دسمبر باندې ماسکو کې او بیا په 25 دسمبر باندې کریسمس پر باندې په کینیډا او امریکا کې دومره په غټه سره باندې برفانی طوفانونه رالل چې د امریکای د تاریخ وې دا ډېره خطرناک طوفان دی او بل طرف ته دا کې د روس چې کوم دی د روس کې هم وېدارې 35 سال هغه ریکارډي مات کړ نو د سر اوس هغه چې کوم مشهور او پاکستانیان دي او انټرنیشنل لیول باندې کوم خلک دي چې هغه بریکار وفات شوی دي نو سېنټر رحمان ملک چې د زرداری په دور کې 15 کال د پاکستان وزیر داخله پاتې شو د فبروري کې وفات شو همدغه میاشت کې کوم پرست بلوچ رهنما عبدالحی بلوچ هم وفات شو په مارچ کې پخوانی صدر د پاکستان رفیق تارړ وفات شو او په اپریل کې د عبدالستار ای دی خزا بلکی سی دی جټور مړ ایز ا سوشل ورکر دی کړو هغه وفات شو په جون کې مشهور ټی وی آرټیست او پالیټیشن د رمضان ترانسمیشن په پاکستان کې باندې جګمو امریکا ته کړو هغه وفات شو په اگست کې د پاکستان یو غټا لیجنډری سنگر جوان نیرا نور هغه وفات شو په نومبر کې پاکستان سابقا نگران وزیر اعظم بلخشیر مزاری وفات شو او هم په دغه نومبر کې د پاکستان مفتی اعظم تقی عثماني صاحب ورو رفی عثماني وفات شو چې د مفتی شفیع صاحب زیو او هم په دغه نومبر کې د پاکستان مشهور د ټاپ کمیډین اسماعیل تارا هم وفات شو په انټرنیشنل لیول باندې د ټولي دنیا کې د انډیا پہچان چې کومه میوزیک دنیا کې لتا منګیشکر د 92 سال عمر کې وفات شو په مارچ کې یو لیجنډری سپینر د دنیا چې کومه کرکټ د دنیا شینوان د استرالیا کې لاړی هغه په تایلند کې په خپل فارم هاوس کې مړې اومته شو او په مئی کې د 2004 نه د متحده عرب امارات عمران خلیفہ بن زید ان نهیان هغه وفات شو او په 9 ستمبر باندې تر 52 سال پورې د برتانیې ملکه پاتې شوې ملکه الیزابت دویم وفات شوه چې هغه د 96 کلن عمر کې وفات شوه د 2022 د دغه یو څو خبرو سره یو څو اپډیټ سره یو څو خبرونو سره درنه اجازه اخلم د الله په امان.